اینجا در لسه الفت آمدیم تا رای خود استعمال کنیم به خاطر تعیین کردن رئیس جمهور آینده کشور خود. از تمام مردم افغانستان خواهشمند هستم که در هر گونه شرایط وخیم رای خود استعمال کند تا زعیم آینده خود را تعیین نماید. با امید افغانستان سربلند و سرافراز. نن په دې خاطر دې سر ته راغلی چې د انتخاباتو کې شرکت وکړو، کله چې د خپل رای د ورکولو په خاطر باندې وطن او د خلکو سرنوشت ته یو تغییر ورکړو. دا په افغانستان کې د لومړي ځل لپاره به یو داسې تغییر د نظام چې په اصطلاح په صلحامیزه ډول د مردم سالاری یا د خلکو د رای په زور سره، نه د ټوپک او د سلا په زور سره، بلکې د خلکو د رای په زور سره له یو منتخب رئیس جمهور نه بل منتخب رئیس جمهور ته قدرت ورانتقالي دي. له خلکو نه مې هیله دا ده چې ډیر کوشش وکړي دغه اخرو درې لسیزو ناوړه حوادث کړنې وړنې په نظر کې ونیسي، داسې یو چا ته رای ورکړي چې خدای ناخواسته بیا هغسې زموږ او تاسو وطن او خلک په وینو کې لامده نسي، بیا مو ښار رانسي او بیا چورو چپول او د دغو مسایلو ټولو مخه ونیول شي. نو په دې خاطر باندې بیا هم تقاضا مې له خلکو نه دا ده چې دغه مسایل په نظر کې ونیسي، سمتي مسایلونه، لسانی مسایلونه، ژبني مسایلونه تیر شي، صرف برنامې ته وګوري. داسې یو چاته رای ورکړي چې هغوی د افغانستان د خلکو د وطن د آبادۍ لپاره یو منظمه برنامه ولري او وکولی شي چې دغه ترخه یادونه د خلکو یا په دغه تیرو زخمونو د خلکو د مرهم پټۍ کړي. په دې امید رای ورکوم چې وکولی شو چې د خپلې رایې په زور سره یو داسې رئیس جمهور انتخاب کړو چې هغه په آینده کې وطن او خلکو ته خدمت وکړي. ما خو به خاطر شما در مراسم رایدهی به خاطر انتخاب رئیس جمهور افغانستان به مرکز رایدهی آمدیم، به خاطر که روز 24 جوزای یک روز تاریخی و سرنوشت‌ساز در حیات سیاسی مردم افغانستان است. رای دادیم؟ بله، رای هم دادیم و بسیار هموطنان خود را تشویق هم کردیم که در این پروسه ملی را بیشتر بکنیم. حضور مردم شده بود این نسبت به دور آمد؟ وقتانه تا جایی که ما دیدیم فوق العاده خوب است و مردم سو با روحیه خوب، روحیه که احساس ملی در واقع تنها تحریک کرده آمدن به پروسه اشتراک کردن و حداقل یک ساعت است که ما در صف ایستاد بودیم و خوشبختانه هنوز صف بسیار طولانی هست. آزادی از 7 صبح تا 7 شام امواج متوسط 12.96 FM 100.5